بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ اکسل ته او اکسل کې راځو موږ او تاسو ریویو ټیب ته او په ریویو ټیب باندې انشاءالله چینجز ګروپ فول ډیټیلز سره وایو. که څه هم په چینجز ګروپ کې بعضې کمانډونه موږ مخکې ویلي دي، خو بیا هم په دې ویډیو کې موږ په هغه کمانډونو کې ټیپس اینډ ټریکس وایو. چینجز څه ته ویلی شي؟ چینجز وایي تغییراتو ته. چینجز ګروپ کې موږ سره اول کمانډ پروټیکټ شیټ دی. پروټیکټ شیټ مطلب دا دی چې زه غواړم دغه موجوده شیټ ته پاسورډ ورکما او دا بند کما چې څوک به دې کې ایډیټینګ ونشي کړی. زه راځم زه ورته چې فار ایگزامپل دیس ون زه غواړم چې په دې باندې پاسورډ اپلای کړم، پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کوم. چې سره ما پروټیکټ شیټ باندې کلیک که زه پاسورډ هم ورته ورنکړم اوکې کلیک کړم، نو دا اوس پروټیکټ شو دې کې څوک تغییرات نشي کولی تر هغه وخته پورې چې یا راشي ان پروټیکټ باندې کلیک کړي، یا راشي فایل ته دې ځای کې ان پروټیکټ ورته واخلي، او یا هم راشي هوم ته او په دې ځای کې ان پروټیکټ شیټ ورته واخلي. صحیح ده. زه ورته وایم چې ان پروټیکټ شیټ بس اوس هر څوک کولی شي چې په دغه شیټ کې تغییرات وکړی شي. بیا زه راغلم ما زه ورته وایم پروټیکټ شیټ، نو زه کولی شم چې دې ته پاسورډ هم ورته ورکړم. زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دیس ون او دیس ون دا ما پاسورډ ورته ورکړو. نو اوس که د چا هغه پاسورډ نه وي یاد، هغه کس نشي کولی چې په دغه شیټ کې ایډیټینګ یا تغییرات وکړي. نو زه به راځم ان پروټیکټ شیټ ته، اوس به زه پاسورډ ورته ورکوم، نو اوس زه کولی شم چې په دغه شیټ کې تغییرات وکړی شم. صحیح ده. زه بیا راځم پروټیکټ شیټ ته او په دې کې موږ سره یو بله خبره دا ده چې allow all users of this whole sheet to. دې مطلب دا دی چې که فار ایگزامپل تاسو په دغه کمانډونو کې په کوم کمانډ باندې چک کېښودو، نو تاسو کولی شئ چې په پروټیکټ شیټ کې چې تاسو کله په دې باندې پاسورډ اپلای کړی وي یا پاسورډ باندې نه وي اپلای کړی، نو تاسو کولی شئ چې پروټیکټ شیټ کې دغه کمانډونه یوز یا استعمال کړئ. نو ګوره فرست څه شی دی؟ سلیکټ لاک سیلز، سلیکټ انلاک سیلز. تاسو کولی شئ چې هغه لاک سیلونه هم انتخاب کړئ او انلاک هم انتخاب کړئ. لاک ان انلاک دا خو موږ مخکې ویلي دي که نه. زه ورته وایم چې فار ایگزامپل چې زه کله دغه شیټ پروټیکټ کړم، نو په دومره ځای کې تغییرات کولی شم. صحیح شوه. نو به راځم هوم ته او په دې ځای کې به زه راځم لاک سیل نه به چک ورته ایسته کړم. اوس که زه فار ایگزامپل راشم پروټیکټ ته او زه ورته ووایم چې دیس ون او دیس ون، نو زه دا هم انتخابولی شم، دا هم انتخابولی شم. فرق دا دی چې دې ځای کې به تغییرات نه کېږي او په دې ځای کې به تغییرات کېږي. صحیح ده. بیا راځم ان پروټیکټ ته، دا مې ان پروټیکټ ورته واخیسته. همدغه شان فارمټ سیلز دا ټولې خبرې مونږ کړي دي چې زه کولی شم له دغه فارمټونو څخه استفاده وکړی شم، یا چې زه کله فار ایگزامپل رایټ کلیک کوم نو دغه فارمټ سیل څخه زه استفاده کولی شم، یا فار ایگزامپل هغه نور چې کوم تغییرات دي په دې ځای کې مونږ سره لایک فار ایگزامپل دلته رالم او په دې ځای کې مونږ سره دی فارمټ کالمز. صحیح شوه. یا مونږ سره فارمټ سیلز دی، بل مونږ سره فارمټ کالمز دی. همدغه شان فارمټ روز چې کوم آپشن کې تاسو چک لګوئ هغه به تاسو ته کار کوي، او چې کوم کې چک نه لګوئ هغه به تاسو ته کار نه کوي. صحیح ده. همدغه شان زه راځم په دې کې تاسو ته زه نوې خبرې کوم چې کوم ټیپس او ټریکس دي. زه دلته راځم څه فارمولاز جوړوم. زه ورته وایم چې په دغه شیټ کې چې څومره فارمولاز موجود دي په هغه کې د ایډیټینګ نه کېږي او هغه دې ما ته په دغه فارمولاز ټیپ کې هم نه ښکاري، په دغه فارمولاز بار کې دې هم ما ته هغه نه ښکاري. صحیح شوه. زه خو به فرست راشم دا ټول به ورته انتخاب کړم او په دې کې به زه راشم لک نمبر ته چک ایسته کړم. صحیح شوه. دا به اوکې کلیک کړم. اوس به زه راشم فایند ته ګو ټو سپیشل ته فارمولاز ته مې اوکې کلیک کړ. ټول فارمولا ما ته انتخاب شو. اوس به زه راشم کنټرول ون ته، دا به زه لک هم ورته والم، هیډن به هم ورته والم، دا به اوکې واخلم. سره ما اوکې واخیسته. اوس به زه راشم ریویو ته او په دې کې به زه راشم پروټیکټ شیټ ته. چې څنګه زه پروټیکټ شیټ ته رالم نو زه به ورته ووایم چې سلیکټ لاک چک نه به زه چک ورته ایسته کړم، هلته به زه راشم پاسورډ به ورته ورکړم فار ایگزامپل دیس ون اینډ دیس ون. اوس که تاسو دې ځای ته راځئ دې ځای کې به تغییرات کېږي، خو که تاسو په دې باندې کلیک کوئ دې باندې به کلیک هم نه کېږي. او بله خبره دا ده چې ګوره د کارسر به هم دې ته نه راځي، نو په دې کې تغییرات کېږي. صحیح ده که نه؟ نو دا موږ سره په پروټیکټ شیټ کې یو ټیپ او یو ټریک. راځو بل ټریک ته. بل ټریک موږ سره دا دی چې که فار ایگزامپل تاسو راغلی دا منیو واخیسته
زه ورته وایم چې دا خو موږ سره فرست پروټیکټ دی پروټیکټ صحیح شوه زه ورته وایم چې په دې باندې ماته پاسورډ ولګوه فار ایگزامپل دې باندې ما پاسورډ ولګاو دی کې اوس هیڅ قسم تغییرات هم نه کیږي زه ورته وایم چې له ما څخه پاسورډ هیر شو او غواړم چې له دغه شیټ څخه دغه پاسورډ لرې کړمه خو له ما څخه هغه پاسورډ هیر دی دغه ټپس او ټریک ته وګورئ زه به دا سیف کړم په ډیسکټاپ کې او فار ایگزامپل مای فایل صحیح ده دا ما سیف کړم زه به اوس راشم F2 به پریس کړم او د دې چې کوم ایکسټینشن دی که نه دې به زه زیپ ولیکم خو یاد ساتئ کیدای شي ستاسو سیسټم کې دغه ایکسټینشن نه ښکاري تاسو به راشئ سرچ ته او دې ځای کې به ورته فولډر آپشن ولیکئ صحیح شوه دا مو چې کله انټر پریس کړه تاسو به راشئ ویو ته او په دې کې د هاید ایکسټینشنز فور نان فایل ټایپس دې نه به تاسو چیک ورته ایسته کړئ اوس خو تاسو زیپ ورته واغې څه که نه دا به تاسو اوپن کړئ ډبل کلیک سره دې کې به تاسو راشئ ایکسل ته ایکسل او په دې کې ورکشیټس ته ورکشیټس ته چې تاسو څنګه راغلی تاسو ته خو هلته معلومات شوی دی که چې کوم شیټ باندې پاسورډ دی پاسورډ خو شیټ نمبر 1 باندې دی که نه بس تاسو به راشئ دلته دا به دې خواته ډریګ کړئ چې کله مو دا ډریګ کړو نو دا به تاسو رایټ کلیک ورباندې وکړئ دې کې به راشئ اوپن ویت ته او په دې کې به نوټ پیډ باندې کلیک کړئ چې څنګه تاسو نوټ پیډ باندې کلیک کړو دې ځای کې به تاسو راشئ فارمیټ ته سوري ایډیټ ته او په دې کې به تاسو فایند باندې کلیک کړئ چې څنګه تاسو فایند باندې کلیک کړو تاسو به هلته ورته ولیکئ چې پروټیکشن صحیح شوه تاسو به اوس راشئ دغه ځای نه به دغه ورته واخلئ او دا به دغه شان وړئ تر دې ځای پورې صحیح ده دا به تاسو ډیلیټ کړئ بس دا کنټرول اس سیف کلوز او دا کنټرول ایکس دا کنټرول وی یس اوکې بس دا دې خواته راغلی او دا به ایسته کوي واپس بس به تاسو چلو کوي چې F2 دا زیپ به XLSX ته واړوئ اوس چې تاسو کله دا اوپن کوئ تاسو ته به دغه پروټیکشن ختم شوی وي هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست یو بله خبره یاد ساتئ کیدای شي بعضې وخت تاسو سره داسې وشي چې لایک فار ایگزامپل دا ټول ما ورته انتخاب کړو زه راځم ریویو ته او دا مې اوکې کړو اوس تاسو فار ایگزامپل هوم ته راشئ دې کې تاسو سره یو کمانډ کار نه کوي انزرټ ته راشئ یو کمانډ کار نه کوي خو چې کله تاسو لیکل کوئ هغه لیکل کېږي ګوره صحیح ده زه به راشم د باندې پروټیکټ کړم دې ون ته به راشم کنټرول 1 پروټیکشن لکه نه چې کیسته کا دا اوکې کا دا پروټیکټ کا اوکې اوس که تاسو لیکل کوئ لیکل کېږي بالکل هر څه کېږي خو تاسو سره دغه کمانډونه کار نه کوي که تاسو سره په یو فایل کې دغه شان مشکل راغی تاسو به راځئ ریویو ټیب ته دا به ان پروټیکټ ورته الی تاسو نه پاسورډ هیرو نو همدغه طریقه به سره استعمالوئ صحیح شوه بل کمانډ مونږ سره دی پروټیکټ وربک دا خبره هم مونږ په فایل ټیب کې کړې ده فایل ټیب په دې ځای کې مونږ سره پروټیکټ وربک سټرکچر دی ګورئ ملګري مونږ سره سټرکچر دی او یو مونږ سره وینډو ده دغه ته وینډو ویلی شي دغه ته چې دا کوم ورکوټې کوو مونږ او غټوي دې ته ویلی شي وینډو او دغه ته ویلی شي سټرکچر چې کله مونږ دغه شیټ باندې رایټ کلیک وکړو دا انزرټ ډیلیټ رینیم موو اور کاپي ټیپ کلر هاید دیس صحیح ده که نه زه ورته یم چې ما ته په دې باندې پاسورډ ولګوه پروټیکټ وربک ته به راشم که تاسو پاسورډ نه ورته ورکوئ هم هېڅ مشکل نشته دی زه ورته یم چې د دې دغه سټرکچر ما ته آف کړه اوکې مې کلیک کړو بس اوس که زه رایټ کلیک دې باندې وکړم دې کې مونږ سره انزرټ او دغه مونږ ته کار نه کوي به راشم دې نه به چې کیسته کړم اوس مونږ ته کار وکړي ځکه چې مونږ باندې پاسورډ نه ولګولی بیا زه راځم زه ورته یم چې ما ته وینډو یې راته آف کړه بس زه راځم پاسورډ ورته لیکم بیا ورته پاسورډ ورکوم نو مونږ ته هغه بټن دې ورکې شولې د هغه ټیک ورکوټې کېږي هم نه بیا به زه دې ته راشم پاسورډ به ورته ورکړم نو زه کولی شم چې دا ریسایز کړم همدغه شان بیا زه وربک ته راځم دواړه ورته آف کوم صحیح شوه پاسورډ مې ورته ورکړ رایټ کلیک کوم نو مونږ ته دغه بټنې کار نه کوي او نه مونږ ته وینډو دې کار کوي صحیح شوه دې نه چې کیسته کړم پاسورډ به ورته ورکړم اوس به دوباره کار شروع کړي بله خبره مونږ سره شیر وربک ته یاد ساتئ ملګرو چې شیر وربک په ترو باندې زه کولی شم دغه وربک د یوزرز سره شیر کړم تاسو ته یاد شي په وینډوز کې مونږ ویلی و نیټورک چې کله به تاسو یو فایل شیر کړو هغه به تاسو ته دغه ځای ته راغلی
چې کله به تاسو په بل کمپیوټر کې د دغه کمپیوټر آی پی ورته انټر کړه نو تاسو ته به اتوماتیکلی هغه فایل په نظر باندې راغلی. خو تاسو چې کله دغه فایل شیر کو تاسو به دا فایل سیف کوئ په همدغه ځای کې. زه راځم شیر باندې کلیک کوم، دې کې allow changes by more than one user at the same time دا ورته چیک کوم، دا اوکې کلیک کوم، اوکې کلیک کوم، نو ماته به اتوماتیکلی دغه فایل شیر شي. صحیح ده. اوس که زه شیر ته رالم او په دې کې موږ سره ایډوانس دي او په دغه ایډوانس کې موږ سره مختلف قسمه کمانډس موجود دي. فار ایگزامپل نور یوزرانو په دې کې تغییرات راوستل، هغه تاسو ته د څو ورځو دپاره هغه هیسټري سیف وي. زه ورته چې فار ایگزامپل یوې ورځې دپاره چې کله 40 ګنټې ووتلې نو هغه د اتوماتیکلی ډیلیټ شي. تاسو چې ډونټ کیپ چینج هیسټري که ډونټ کیپ چینجز هیسټري ورته واخلئ نو تاسو ته بیا هغه هیسټري نشو کیږي. اپډیټ چینجز when file is saved. اپډیټ چینجز مطلب دا دی چې تاسو ته به دغه چینجز ون بای ون شو کیږي. کله به شو کیږي چې کله هغه فایل سیو کی یا زه ورته نه فایل سیو نه کی اتوماتیکلی every 15 minutes یا اتوماتیکلی every 5 minutes هر 15 منټو کې موږ ته دا شو کوي. save my changes and see other changes. زما چې کوم چینجز دي یا ما چې کوم تغییرات په دې کې وکړو هغه راته سیف کا، خو د نورو چینجز ما ته وښایه ځکه چې زه خو اډمین یم که نه. just see other user changes. زما چینجز سره کار مه لره، صرف د نورو یوزرانو چینجز ما ته شو کا. conflicting changes between users. که فار ایگزامپل دو درې یوزران هغه په یو سیل کې کار کوي، په یو سیل کې اټ ټایم هغه کار کوي، نو څه دې وشي ask me which changes when. له ما څخه پوښتنه وکړه چې کوم یو چینجز پکې زه پرېښودل غواړم یا د چینجز being saved when چا چې اول سیف کو د هماغه معلومات په دې کې راشي. include in personal view. پرسنل ویو کې د دې پرنټ سیټینګ هم راشي او فلټر چې کوم تور باندې اپلای کړی دی هغه دې هم په دې کې اپلای شي. صحیح شوه. دا موږ سره شیر وربک خو دا سیمپل او دا ساده و، هر یوزر راتلی شو او هغه دلته دا سته کولی شو، یو یوزر ډیلیټولی شو او یو یوزر ریموف کولی شو. زه ورته وایم چې ما ته خو دغه فایل شیر کې، زه خو دغه فایل شیر کوم خو له دغه شیر سره سره زه په دې باندې پاسورډ لګوم چې نور یوزرز دې نشي کولی چې هغوی دې په دغه ځای کې کار وکړي یا دغه آپشن دې آن یا آف کړي. به راشم پروټیکټ ان شیر وربک باندې به کلیک کوم، شیر وذ ټرک چینجز او زه راځم فار ایگزامپل پاسورډ ور باندې لګوم. نو اوس ما دغه فایل د پاسورډ سره شیر کو، یو یوزر نشي کولی چې هغه راشي او دغه چیک دې ما ته آن کړي یا یو یوزر دې راته ډیلیټ کړي. صحیح ده که نه؟ د به راشم دا به ان پروټیکټ کوم. صحیح شوه. دغه باره کې ستاسو ته پریکټیکل اگزامپل در کوم. زه رالم فار ایگزامپل دا مې ایسته کوم او زه دلته لږ معلومات لیکم. ښه دغه معلومات ما ولیکو. زه اوس راځم دغه فایل شیر کوم. دا ما شیر کو، دا مې اوکې ورته واخیستو. ډیسکټاپ کې سیف کوم. فار ایگزامپل زه ورسره لیکم چې اوریجینل فایل. دا ما سیف کو او دا مې کلوز کو. زه اوس راځم د دې څخه کاپي اخلم، کنټرول سی کنټرول وي او دلته لیکم فار ایگزامپل کاپي فایل. بس دلته راځم کاپي فایل ته او په دې کې تغییرات کوم. لیدل چې د علي نه دی، دا فار ایگزامپل طاهر دی او دا ورته وکیل نه دی، دا فار ایگزامپل یونس دی، دا سمیر نه دی، فار ایگزامپل دا قیس دی. صحیح شوه. دا مې کنټرول اس سره سیف کړم. اوس به زه راځم اوریجنل فایل ته. دې مطلب دا دی چې دغه ما سره اوریجنل فایل دی، زما سورس فایل دی، هغه بل فایل چې دی هغه کې ملګرو یوزرانو تغییرات په هغه کې راوسته. نو زه بلته راشم مور کمانډس ته او په دې کې زه راځم آل کمانډس ته او په دې ځای کې زه کمپیر سرچ کوم. کمپیر سی به زه سرچ کوم. کمپیر دیس ون کمپیر ان مرج وربکس. دا به زه ایډ کوم، دا مې اوکې کلیک کو. نو اوس به زه راشم زه بلته څه وکړم، دې باندې به کلیک کوم. سره ما په دې باندې کلیک کو، زه ورته چې زما کاپي فایل کوم یو دی ډیسکټاپ کې موجود دی، دا مې سره کاپي فایل دی. سره د اوکې باندې کلیک کوم نو ما ته به اتوماتیکلی شو شي چې دې ځای کې مخکې څه شی و علي و خو اوس دې پکې طاهر لیکلی دی. دلته مخکې څه وکیل و خو ده پکې یونس لیکلی دی. دلته مخکې سمیر و خو اوس پکې دی کیس لیکلی دی. نو دا موږ سره په شیر کې
یو پریکټیکل اگزامپل. راځو بل کمانډ ته allow users to edit ranges. د مطلب دا دی چې زه کولی شم چې کله دا فایل شیر کما زه هر یو یوزر ته خپل ایریا خېما چې دا ایریا د علي ده، دا فار ایگزامپل د ولی ده، دا د طاهر ده او دا د سمیر ده. نو همدغه شان زه راځم او هر یو ته ایریا انتخابوم. لایک فار ایگزامپل دیس ون، دا ورته فار ایگزامپل د علي ایریا شوله، صحیح ده. دا ورته فار ایگزامپل طاهر شو او دا فار ایگزامپل سمیر شو، صحیح ده کنه. زه به راشم ریویو ته او allow users دی باندې به زه کلیک کوم. خو که تاسو ګورئ ranges unlocked by a password when the sheet is protected. د مطلب دا دی چې کله تاسو شیټ پروټیکټ کړی نه وي دا تاسو ته کار نه ورکوي. زه به راشم نیو ته او په دې کې موږ سره ټایټل اول علي دی او دا موږ سره د علي ایریا شوله او پاسورډ ورته ورکوم فار ایگزامپل علي. دا د علي څه شی شو؟ ایریا شوله. تاسو هر قسم پاسورډ ورکولی شئ چې هغه پاسورډ باید تاسو علي ته وروښایئ. دا خو ما ستاسو ته پوهې دپاره علي ورته ورکړو. بیا زه راځم نیو ته، زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دا مسره طاهر والا ایریا ده، دا مسره طاهر ایریا شوله، پاسورډ ورته ورکوم فار ایگزامپل طاهر او بیا هم طاهر، صحیح. بیا زه نیو باندې کلیک کوم او زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دا مسره سمیر ایریا ده، کومه ایریا ده؟ دا یو ده او پاسورډ یې مسره فار ایگزامپل سمیر دی، بیا هم را سره سمیر دی. خو چې کله تاسو دا ورته ورکړه تاسو به راځئ پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کوئ. تاسو پرمیشن هم ورته ورکولی شئ. فار ایگزامپل یو سپیسیفیک یوزر دی، تاسو کولی شئ چې هغه ته مکمل هغه یا الو کړئ او یا ډینې کړئ. چې کوم موږ په وینډوز کې ویلي چې کله موږ یو فایل ډینې کړو هغه به چا نشو خلاصولی، یا یو فولډر به موږ ډینې کړو هغه به چا نشو خلاصولی. دغه شان پرمیشن ته به تاسو راشئ، تاسو به ایډ باندې کلیک کړئ، دغه شان لوکیشنز ته به راشئ، به راشئ ایډوانس ته او په دې کې به تاسو فایند نیو ته راشئ او په دې کې فار ایگزامپل دا یوزر دی که نه، دا مې اوکې کلیک کړو، دا مې اوکې کلیک کړو، تاسو فار ایگزامپل ډینې کوم ورباندې یا ورباندې الو کوم یې، صحیح ده. خو زموږ فی الحال دې سره کار نشته دی. زه به دلته راشم پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کړم. سره ما پروټیکټ شیټ باندې کلیک کړو، دلته پاسورډ ورته ورکوم. دا که فار ایگزامپل ما شیر کړو نو ما به علي ته پاسورډ ښودلی وي که نه، چې که فار ایگزامپل زه دې کې ایډیټینګ کوم نو له ما څخه دا پاسورډ غواړي، زه ورته وایم چې د دې پاسورډ علي دی، بس اوس تغیرات کولی شي. که دې خوا تغیرات کړي دې خوا تغیرات نه کېږي ځکه چې ما دا شیټ پروټیکټ کړی دی. چې کله ته شیټ پروټیکټ نه کړي دغه ایریا به هم تاسو ته کار نه ورکوي. اوس زه راځم طاهر ته، طاهر هم کار نه کوي دا ځای. زه راځم طاهر پاسورډ ورته ورکوم، اوس ما ته دغه ایریا کار کوي. اوس که زه فار ایگزامپل سمیر ایریا ته راشم، سمیر ایریا هم کار نه کوي، صحیح ده. زه بل ته راځم سمیر پاسورډ به ورته ورکوم، بیا ما ته دغه ایریا کار کوي. دا موږ سره allow users to edit ranges، صحیح شو. دا مې unprotect که بس دا لاړه. بیا زه راځم دې ته، دې موږ سره نور خبرې هم موجود دي. modify دی فار ایگزامپل زه وتم چې د علي ایریا ما ته دغه ځای راته کم کا، دغه ځای زموږ نه دی په کار، صحیح شوه. دا به زه راشم نو بورډرز دغه به ورته والم. اوس به زه راشم فار ایگزامپل ریویو ته، دیس ون ته او علي موډیفای دوغمره ایریا د علي پرېږده او ډېره ورته نه ده په کار. او که پاسورډ ورته چینج کړي پاسورډ هم ورته چینج کولی شي. فار ایگزامپل دی پاسورډ ای دی، صحیح شوه، پاسورډ ما ورته ای پرېښود، صحیح شو. پیسټ پرمیشنز انفارمیشنز انټو ا نیو ورکبوک. زه ورته یم چې د دې دغه کوم پرمیشن چې کومه انفارمیشن ورته ورکړو دا راته په یو نیو ورکبوک کې راته دا سیف کړه. بس دا به زه اوکې کلیک کوم. ګوره دغه ماته ټول معلومات راغله چې دغه رینجز دي او دغه د دوی ایریا دی، صحیح شوه. پاسورډ ټول باندې موجود دی. یوزرز ان ګروپس دلته په کوم یوزر او ګروپ باندې بندیز نه دی لګېدلی، صحیح ده. همدغه شان بیا زه راځم او دا موږ سره زه غواړم چې دغه ډیلیټ کړم، دا مې هم ډیلیټ کړو، ډیلیټ بس اپلای اوکې، دغه ټولې ایریا ختمې شوې. بل خبره موږ سره ټرک چینجز ده. ټرک چینجز کې تاسو ته یاد شي دا مې مایکروسافټ ورډ کې هم ویلی دی. زه راځم او ټرک چینجز فار ایگزامپل کله تاسو یو بوک ولیکو، یو کتاب ولیکو، تاسو یو ملګري ته دغه کتاب ورکوئ، تاسو ورته وایئ چې دغه ریویو کا، دغه وګوره، د کې څه غلطیانې وي نو هغه ماته په ګوته کا
چې کله که فار ایگزامپل تاسو ټرک چینجز نه وي ورته اون کړی نو تاسو ته غلطیانې به په نظر باندې صحیح نه راځي، خو چې کله تاسو ټرک چینجز ورته اون کړی وي بیا تاسو ته 1 by 1 هغه په نظر باندې راځي. یو سمپل اگزامپل زه رالم فار ایگزامپل دغه خط ما ورته ولیکو، نو زه ورته وایم چې ټرک چینجز هایلایټ چینجز باندې به کلیک کوم او دې کې ټرک چینجز فایل ایډیټینګ دا به ورته چیک کوم، هایلایټ ویت چینجز صحیح شوه. کوم چینجز به تاته هایلایټ کیږي؟ وین تاته وایي چې کله زه ورته وایم آل هر وخت صحیح شوه. که ته ورته وایي چې سینس آی لاست سیفډ کوم چې په آخر ځل باندې زه سیف کوم د هغه وخت څخه ما ته هایلایټینګ شروع کا، یا نوٹ یټ ریویوډ بس مې کوه. سینس ډیټ زه ورته وایم چې له دغه تاریخ څخه وروسته هو د چا چینجز چې هایلایټ کیږي ایوری ون د هر چا یا ایوری ون بټ می د هر چا دی هایلایټ کیږي خو زما نه. ویر په کوم ځای کې زه ورته وایم فار ایگزامپل په دومره ځای کې، یا که دا ورته انتخاب نه کړي نو بیا د مطلب دا دی چې په ټول شیټ کې هایلایټ چینجز اون سکرین ما ته په سکرین باندې دغه هایلایټینګ ښکاري خو دا ډېر بد ښکاري، نو به دا چې کور نه آف کړم. دغه آپشن کله کار کوي چې کله تاسو دغه کې ایډیټینګ اپلای کړئ. بس دا مې اوکې کړ او دا مې فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې بفور باندې سیف کړ. فار ایگزامپل یو کس راغی خانبزه جان ولیکو، فار ایگزامپل راغی طاهر کو، فار ایگزامپل راغی دومره ولیکو، د فار ایگزامپل راغی دی ولیکو صحیح شوه. نو زه راځم فار ایگزامپل هایلایټ ته او دغه ورته طالب چې دا ماته هایلایټ کوه اوکې. نو اوس که تاسو وګورئ دلته وګوره فرام خان ټو جان، مخکې په دې کې خان و اوس یې پکې جان کو، همدغه شان په دې کې هېڅ هم نه ولیکل شوي بلینک و دې کې 15 ولیکو. کوم چینجز چې پکار یې هغه اکسپټ کا، کوم دې نه وي پکار هغه ریجیکټ کا. ګوره دا به اوکې کلیک کړي، زه ورته وایم چې دا ماته ریجیکټ کا، دې نه هماغه ښه و ریجیکټ کا. که ټول غواړئ چې ټول سم دي اکسپټ آل والا، که ریجیکټ آل دې واخیسته ټول برته خپل حالت ته راولي. او که تاسو وایئ چې همدغه زما په کار دی په بل شیټ کې لیس چینجز اون ا نیو شیټ وکړئ مې کلیک کړ، دا به موږ ته په نیو شیټ کې راشي خو اوس موږ سره هېڅ چینجز نشته. زه به راشم زه ورته وایم چې دا مې آل ورته واخیسته آل او دا ایوری ون. اوس که تاسو فار ایگزامپل راشئ صحیح شوه، زه ورته وایم چې همدغه چینجز ما ته په نیو شیټ کې شو کا، دلته راشم لیس چینجز یس دیس ون دا ما ته په نیو شیټ کې راغله چې په دغومره رینج کې په دې کې دا ولیکل شو، مخکې پکې دا و صحیح شوه. دې یوزر کړي دي او په دغه ټایم باندې او په دغه ډیټ باندې صحیح شوه. ټول په دې کې 4 تغییرات شوي دي صحیح ده. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست او موږ سره په ریویو ټیب کې اخري ویډیو چینجز